اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم صاحب یا حضرات، قائدین جماعت اسلامی، دی موقع باندې ما سره په سټیج باندې او د مجلس کې د جماعت اسلامی ذلدیر بالا امیر حنیف الله ایڈوکیٹ صاحب، د جماعت اسلامی سابق پارلیمانی لیڈر قومی اسمبلی سابق ممبر صاحبزادہ طارق اللہ صاحب، د دیرپاین سابق ایم این اے صاحبزادہ محمد یعقوب خان صاحب، سابق منسٹر کے پی کے محترم مظفر سید صاحب، سابق ایم پی ایز محترم سید گل صاحب، ڈاکٹر ذاکر اللہ خان صاحب، سابق ڈسٹرکٹ ناظم حاجی محمد رسول خان صاحب، اور دلتا امیدوار صوبائی اسمبلی سابق امیدوار شاد نواز خان صاحب، د تحصیل ادینزی امیر سلطنتیار ایڈوکیٹ صاحب، د تیملگری امیر مولانا جاوید اقبال صاحب، ضلعی ڈپٹی سیکرٹریز ملک شیر بہادر خان صاحب، انجینئر یعقوب الرحمان صاحب، اور زمنګ د اوورسیز رونو هلته نمائندہ قاری فضل الرحمان صاحب په دې پریس کانفرنس کې موجود دي، او دا موږ په دې موقع باندې په دې سختو حالاتو کې دا خبره واضحه ده چې جماعت اسلامی سیاسی سکورینګ نه کوي، بلکې ډېر درد او تکلیف کې چې زموږ د پاکستان نه بهر کم 90 لاکھ مسلمانان وروڼه په مختلفو ممالکو کې اوسیږي، هغې په تکلیف او په درد کې دي، او په هغې کې خاص کر د دې صوبه خیبر پښتونخوا 30 لاکھ مسلمانان هغه د ملک نه بهر دي، عربو کې دي، اماراتو کې دي، ملیشیا کې دي، عمان کې دي، نورو یورپي ممالکو کې دي، او په دې وبایي مرض کې انتهایی په تکلیف کې دي، خاص کر د خلیج زمونږ د دې علاقې وروڼه او د پاکستان باشندگان. د دې نه مخکې جماعت اسلامی مرکزی مشرانو، امیر جماعت اسلامی پاکستان محترم سراج الحق صاحب، محترم امیر صوبہ مشتاق احمد خان صاحب په سینٹ کې مؤثر آواز اوچت کړی دی، قومي او صوبایي اسمبلو کې چې زمونږ د ممبرانو په شکل کې کم آواز دی هغه اوچت کړی دی، او په دې حالاتو کې په دې 3 میاشتو کې چونکې حکومتي سطح باندې ډېره لویه بې حسي وه، د دې وجې نه پېښور کې یو ډېره لویه مظاهره د محترم مشتاق احمد خان صاحب صوبایي امیر په قیادت کې وشوه، او د دیرپاین په مختلفو تحصیلونو کې لوی لوی احتجاجي مظاهرې وشوې. هلته سعودي عرب کې زمونږ د مسلمانانو د دې علاقې د باشندگانو لاشونه په هفتو هفتو کې په تلاجو کې پراته دي، او هیڅ پرسان حال یې نشته، په بلیک باندې ټیکټونه میلاویږي، او 15-16 ګونه زیات هغې ټیکټونه د هغې په قیمت باندې خرڅیږي. د هغې د خوراک انتظام نه و، د لاک ډاون په وجه باندې خلک بېروزګاره شوي دي، د نوکرونه هلته وتي دي، او بعضو خلکو ټیکټونه اخیستي دي، د هغې میاشتې وشو خو دې وطن ته د راتلو انتظام یې نشته. د دې وجې نه موږ دا پرزور مطالبه کوو چې پلپور د پاکستان خلک هم ډېر لوی په مشکل کې دی د کرونا د حالاتو په نتیجه کې، خو د دې نه زیات چې کوم مسافر خلک دی هغه ډېر په درد او تکلیف کې دي. موږ دا مشترکه د دواړو ضلعو د قایدینو دا پریس کانفرنس په دې وجه باندې وکړو چې موږ خپل اواز ارباب اختیار ته ورسو، او د دوی د خاموشي او غفلت او د دوی د بېحسي دا نوره ناقابل برداشت ده، او څنګه چې په امریکا کې دا حالات خراب شوي دي، الله دې نه کړي چې پاکستان کې هم دغه ته نوبت ورسي. د دې وجې نه په دې حالاتو کې د حکومت پاکستان دا ذمہداري جوړیږي د واکدارو چې د خپل باشندگانو د وطن هم انتظام وکړي، خو چې کوم بهر دي هغه هم د دې وطن شهریان دي، باعزته طریقه باندې د ملک او وطن ته راولي، د هغې دپاره د جازونو انتظام وکړي. دا په یو جاز باندې نه کیږي،
بلکې پې در پې مسلسل فلایټونو د هغې سروس پکار دی او د هغې په ذریعه د خپل وګړي دې ملک ته چې راتګ غواړي هغه راوستل پکار دي. او دغه شان چې کوم هلته ډیډ باډیز پراته دي الخدمت فاونډیشن د هغې دپاره خپل پیشکش کړی دی چې په ایرپورټونو باندې به ورته جهازونه ولاړې ګاډي ولاړې د الخدمت فاونډیشن او هغه به کورونو ته رسو. که قرنطاین سنټر یې د هغې دپاره پیښور کې نه نو هغه انتظام به الخدمت فاونډیشن کوي، د هغې د خوراک انتظام هم الخدمت فاونډیشن کوي. او الحمدلله څه کمی هم صوبه خیبر پښتونخوا کې نشته. د تعلیم د بندش په وجه باندې یونیورسټۍ بندې دي، کالجونه د پیښور بند دي، په هغې کې هم د دوی دپاره سنټرې جوړېدی شي. خو زموږ دا پرزور مطالبه ده چې دا چې کوم خلک په تکلیف کې دي او هغې جاړي فریادونه کوي، د خپلو لاشونو خواته ولاړ او مسلسل په فیسبوکونو باندې او په ټلیفونونو باندې زموږ سره رابطې کوي. د دې وجې نه موږ په دې باندې مجبوره یو چې د میډیا په ذریعه باندې او ستاسو په ذریعه موږ خپل آواز ورسوو. زه صفي الله خټک تاسو ته مخاطب یم. ضلع تورغر نه ما سره ټول علما کرام موجود دي. ټول نه مخکې خو اول پیغام ملګرو د تورغره چې څوک یې دا ویډیو فورا به شیر کړئ. دا ډېر اهم پیغام تاسو ته راکوم. اوله خبر دا ده چې زموږ د تورغر په تاریخ په حواله سره موږ وګورو مسلسل زیاتیانې موږ سره روان دي. زموږ توربیلا ډیم په نوم باندې 84,000 ایکړ ځمکه په دې باندې ډیم جوړ شو. بجلی پنجاب ته میلاو شو خو موږ ته میلاو نه شو او زموږ ځمکې مکمل لاړې. موږ هغې نه بعد افیم کاش کوو، په هغې زموږ زندګي چلېده او دارنګې موږ سره اسلحه وه، هغې باندې به خرید و فروخت کېده. حکومت راغی په موږ باندې افیم کاس یې بند کړلو، د هغې معاوضه موږ ته میلاو نه شوه. اسلحه زموږ نه واغستلی شوه، ښه په محبت کې خلکو ورکړله. شنګله کې مقابله وه، د ټي ټي پي راغلې وه. دلته کې زموږ قوم من حیث القوم پاسېده، د پاکستان سپاهیان جوړ شو او هغې مقابله وکړه. راپور یې سپرین وښودلو او د ملک سره وفادارۍ اعلی ثبوت یې پیش کړو. بیا 300 ساله زموږ تاریخ و. هغه تاریخ چې کله ختمو نو په هغې کې 23 مطالبات وشو او موږ ضلع تورغر شو. کاله ډاکې نه ضلع تورغر جوړه شوه. 23 مطالبات په هغې کې وو، هغې کې یو مطالبه زموږ منظور نه شوه. دا ټول روایت زموږ ختم شو. اوس موږ دې حد ته راورسېدو او دومره ظلم روان دی. خو اخر په څه به کېږي؟ 21 میاشت مخکې د تورغر لپاره کالج منظور شوی او دا کالج نن سوات ته 4 کالجونه وزیر اعلی منظور کړلو، 4 او 2 لکي مروت ته منظور کړلو، 2 بونیر ته منظور کړلو. او افسوس خبره چې زموږ منظور شو د کالج شو هغه زموږ نه واغست. خدای خبر چې په سوات کې وي که په بونیر کې وي که په کوم ځای وي، زموږ د هغې سره ورا نشتي. پوره ضلع پسمنده ضلع چې د هغې مین روډ ته وګورئ، د هغې مین روډ کې ګاډی نشي تللی، مهران واړه ګاډي پې اوس نشي تللی، هغه کنډراتو شکار دی. بجلی دلته کې زموږ ځمکو باندې 84 ایکړ ځمکې تللي، په هغې بجلي جوړه شوې ده او هغه موږ ته میلاو نه ده. دارنګې اسپتال زموږ دلته کې نشته، تعلیمي معیار زموږ نشته. اخر موږ په دا ټول مسایل خصوصا د کالج په حواله سره زه اهم پیغام دا راکوم چې 10 جون باندې موږ په تورغر کې د تمام آل پارټي کانفرنس راغوښتی دی. تمام پارټیانې سیاست نه هټ کر د قوم په مسله باندې او موږ به په هغې کې انشاءالله کمیټیانې جوړو. او یاد وساتئ حکومت وقت ټول د ډي سي صاحب سره درخواست کوم تاسو نه واخله او وزیر اعلی پورې د ایم پی اے نه واخله، د ټولو پورې ټول دا خبره غور سره واورئ. په هغې کې به موږ کمیټیان تشکیل کوو. اول به موږ تاسو ادارو سره ملاقاتونه کوو، بیا به موږ هیډ کوارټر کې احتجاج کوو او که چېرې دا دې نه باوجود دا ونه شوه نو دا کنفرم واورئ دا قوم به پاسي خپل د آینده نسل لپاره ټول به پاسي او بیا به موږ شهریشن بلاک کوو او بیا به دا قوم موږ یو کمیټي به په هغې کې جوړو. موږ به د سپریم ډیسیشن کورټ نه واخله، د سپریم کورټه پورې خپل دا جنګ کوو او دا جنګ به لړوو. او تاسو اوس دا پیغام ټول واورئ. په 10 جون باندې زموږ آل پارټي کانفرنس دی او تمام ملګري زما دا پیغام ټول ګروپونو کې شیر کړئ، ټول ملګري شیر کړئ چې حکومت بالا ته ورسي. سیریس یو موږ انتهایی موږ آینده ډېر صبر وکړو. خو دا اوس پړه لیکه قوم دی، دا مو خپل قوم او خپل د علاقې تپوس کولی شو. قطعا
به دا نه کېږي چې څو پورې د دې ته دغه واپس شوي نه دی، دا کالج نه دی واپس شوی او دا نور ضرورت نه دی دو ته حل شوي. بسم الله الرحمن الرحیم. اعلامیہ آل پارٹیز کانفرنس ضلع درپائن کا نمائندہ. یہ آل پارٹیز کانفرنس منعقدہ زیر انتظام جمعیت علماء اسلام ضلع درپائن آج 3 جون 2020 مدرسہ سراجیہ میاں بانڈا میں یہ منعقد ہوئی. یہ آل پارٹیز کانفرنس مطالبہ کرتی ہے کہ حالیہ کرونا وبائی صورتحال میں بیرونی ممالک میں پاکستانی شہری انتہائی اذیت سے دوچار ہے، تکلیف میں ہیں. حکومت فوری طور پر ہنگامی بنیادوں پر ان کی ریلیف کے لیے اقدامات کرے. خلیجی ممالک میں اور خصوصاً سعودی عرب میں مسافر بھائی انتہائی تکلیف میں ہیں. ان پاکستانی شہریوں کو فوری طور پر پاکستان لانے کے لیے خصوصی فلائٹس کا انتظام کیا جائے. ہنگامی بنیادوں پر اگر ان کے لیے اقدامات نہیں کیے گئے تو بڑے بڑے سانحات رونما ہو سکتے ہیں. اس وقت وہاں پر ڈیروں پر پختون بھائیوں اور اس طرح جو دیگر پاکستانی شہری ہیں ان کے ڈیروں پر کافی سارے شہداء کی لاشیں موجود ہیں، جو انتہائی افسوسناک صورتحال ہے. مسافر شہریوں کے لیے بلیکس پر جو ٹکٹس کی فروخت جاری ہے اور مہنگے داموں ان کو ٹکٹس کی فراہمی کی جا رہی ہے، وہ بھی سفارشی بنیادوں پر. یہ آل پارٹیز کانفرنس مطالبہ کرتی ہے کہ مسافر پاکستانی شہریوں کو ٹکٹس مہنگے داموں پر فروخت کرنے کے بجائے ان کو سبسڈی دی جائے اور ان کو کافی ریلیف دی جائے. شہید ہونے والے پاکستانی شہریوں کی جسد خاکی کے لیے خصوصی پروازوں کا اہتمام کیا جائے. موجودہ پروازوں کا اہتمام انتہائی سست رفتاری کا شکار ہے. جنگی بنیادوں پر انتظام ضروری ہے. پاکستانی سفارتخانوں اور خصوصاً سعودی عرب کے سفارت خانے کو ریلیف ہیلپ سینٹر میں تبدیل کی جائے، جہاں 24 گھنٹے ہمارے مسافر بھائیوں کے لیے وہاں پر سہولت ہو اور وہاں پر ان کو ہر ممکن ریلیف فراہم کی جا سکے. ہمارے مسافر بھائیوں کے حوالے سے جو وفاقی وزراء ہے، جو ہماری وفاقی حکومت ہے، صوبائی حکومتیں ہیں اور خصوصاً ملاکنڈ ڈویژن اور ضلع درپائن کے ممبران قومی اسمبلی کا رویہ ان کے ساتھ عجیب و غریب ہے. فوری طور پر ریلیف کے کاموں کے لیے ان کو سعودی عرب کا وزٹ کرنا چاہیے. اگر وہاں ممکن نہیں ہے تو یہاں پر حکومت کے وساطت سے اپنے شہریوں کو بھرپور یہاں پر ان کو ریلیف دی جائے. بیرونی ملک اور خصوصاً سعودی عرب میں شہید ہونے والوں کو احساس پروگرام میں شامل کیا جائے اور ان کے خاندانوں کو یہاں پاکستان میں اسپیشل ریلیف پیکیج دی جائے، کیونکہ اس وقت ان کے خاندان اور فیملیز انتہائی مصیبت میں ہیں. ہنگامی بنیادوں پر اوورسیز بھائیوں کے لیے سعودی عرب میں علاج معالجے کا انتظام ضروری ہے. وہاں ڈاکٹروں کی ٹیم بھجوائی جائے، وہاں قرنطائن سینٹر کا اہتمام کیا جائے اور پاکستان میں ان کے لیے جو قرنطائن سینٹرز بنائے گئے ہیں ان کو یہاں پر جو سروسز دی جا رہی ہے ان پر مسافر بھائیوں کو لوٹا جا رہا ہے، یہ تمام سروسز مفت دی جائے. یہ آل پارٹیز کانفرنس مطالبہ کرتی ہے کہ ملک کے تمام ایئرپورٹس کو فی الفور کھول دی جائے، مسافر بھائیوں کو لانے کے لیے خصوصی پروازوں کا اہتمام کی جائے. خصوصاً پشاور کا جو باچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اس کو فوری طور پر آپریشنل کیا جائے. مزید تاخیر اس میں بالکل برداشت نہیں کی جائے گی. یہ آل پارٹیز کانفرنس مطالبہ کرتی ہے کہ پاکستانی سفارت خانے کے ملازمین میں ہنگامی بنیادوں پر اضافہ کیا جائے. ہر شہر میں خصوصاً سعودی عرب کے ہر شہر میں مسافر بھائیوں کے لیے ہیلپ سینٹرز قائم کی جائیں، جہاں اسی طرح یہ آل پارٹیز کانفرنس مطالبہ کرتی ہے کہ سعودی عرب کے جیلوں میں اس وقت جو پاکستانی شہری وہاں پر قید ہے ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے. ملاکنڈ ڈویژن کے ممبرانی اسمبلی کا کردار اور خصوصاً درپائن کے قومی اسمبلی کے ممبران کا انتہائی مایوس کن کردار ہے. یہ ان کو چاہیے کہ ہنگامی بنیادوں پر حکومتی اداروں کو فعال کرے. خلیجی ممالک میں ملاکنڈ ڈویژن اور خصوصاً درپائن و دربالا کے مسافر بھائیوں کو نکالنے کے لیے بحفاظت نکالنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرے. یہ آل پارٹیز کانفرنس مطالبہ کرتی ہے کہ اگر حکومت نے ہمارے ان مندرجہ بالا مطالبات پر غور نہیں کیا تو ہم تمام سیاسی جماعتیں مشترکہ طور پر احتجاجی لائحہ عمل اختیار کریں گے اور انشاءاللہ تمام سیاسی جماعتوں کی مشاورت سے اسلام آباد تک لانگ مارچ کرنے سے بھی دریغ نہیں کریں گے. بہت شکریہ.